بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اقبال محسنی ما در لټون بده سره حاضر یم. باور درم خوشاله وای خوګو مینوالو. ما سوتن وخت په دلارې ریتم داسي واک میکوونو دتا حبیب فارمیسی یو فارمیسی سنټر دی د میډیکل سٹور بورډ دی. په دې کې ډېر کلی شازرمی کشران ناس تو ماته ویل چې استاد صاحب راشه مونږه لږ په دې ویډیو کې مراولاو لږ خبرې ترې کړو. نو منالم ناسپی خبرې دي راځي چې دغه خوګو خوګو مینوال سره د کشرانو سره شازر مونږ سره ملګرو. السلام علیکم. السلام علیکم. څنګه خیر دی استاد صاحب؟ څنګه نه خپل نوم راته وایي چې مینوال سره نوم زمانم اسد دی. اسد څنګه خیر دی؟ خیر دی استاد صاحب. څنګه نه خوشاله کنه؟ او خوشاله تا ما ته ولا وازو ته ما دا خبره وسلطه مینوال دا اوریدل غواړي چې تا ما کاوازو دې کوچ راشه بس تاسو څنګه کاوازو کوچ یو ټیچر یې او زمونږ سره ډېر خوګه مینا درړنه سره مینا دا نه تاسو مر سبق نه ولا کوله اصل مینا دې ولا کده مینا دا غنو کو کنه درړنه سره لګي زبردست او د خپل مشران په شان د ګورو نه ځکه نړن د باندې خوګيږي आवाज اندر ده. هاي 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 هم دا مې سنه ولې دل وختل خوګو مینا ولا مې ځکه تاسو لپاره دنه تفوس کو چې کغایب المسلم نه قبل له هر څو چې دی خو د مشر قدر عزت احترام په ځګه ساتل دا یوازې د ویار خبره نه بلکې د ثواب خبره ده. بلکې اسد سیب او رجی اسد سیب زبدن یو بدرې پښتلې اسانې سانې کوم نو یو جواب راکې مې بیا خبره ته وایې کنه چې دا کم مشمن به فائدې ګرځي سکولونو ته نه ځي او یا سکولونو ته ځم کنه پټی ګره پټی ګره د خپل طرف نه غوې د پاره څه پیغام لري زما د خپل طرف نه غوې د پاره دا پیغام دی کنه چې ډمبې د هغو مشران دا غو پسې پرتالو کې مطلب دا غو چې کوم په معاشره کې د چا سره ګرځي به پیدا خلکو سره دا غو نه مطلب معلومات وکي او معلومات کوي چې د پټیم سکول تزيد استاد سره ول کانټیکټ ساتي د مدرسې استاد دی کو د سکول استاد دی د دې سره کانټیکټ ساتي په هر ځای کې تپوس کوي مطلب دا سینې دی پر خودل پکار چی لوپر ګرځي پلار کو سوی ګرځي پتی نه لګی چې سکول ته دی کوم مدرسې ته کور په با وزیر سکول په معنا او زی بل ته بل په نو مشران له ولا پکار دی رنه تر نه پیسې مخلی وای او بالکل ګیو ځنه داخله به پته نه لګی او جی بالکل خو یو بل تاسو تم کوم ډیر خو له جواب راکو تاسو او واوري اسد سی واوري اسد سی دا سی په تاسو ډیر د مینې نه ویم ها ها بل تاسو کوم کنه دا د دیال له سکاله ماشوم بیا به د سوار له سو کم وبیش کنه ماشومان په کوم یاهی له پلاران ولرونه ول موبایل واخلي کنه نو د دې موبایل په حواله باندې ساسه پیغام دی او د دې شازلمی په حواله مطلب شازلمی دی دومره ماشوم هم نه دی خو د په خپل باندې تاسو دا خبره واورې د خپلینو دا ډېر لوی اثر لري سم په خپل جی زما د دې دغه په اړه کې لکه دا خیال لګنه چې مشران لدان دی په کار چې وړو لا دغه ورکی موبایل د وښنه ځکه چې په موبایل کې خو ډیر داسې شیزونه دي چې هغه ډیر خري او بډې ډیر بدوم دي نو هغه په بد دغه کینې د سبق نوزي بل مستقبل خرابای او غلط غلط دغه بکراولي نو مطلب چې د دې مشران چې کم دي چې دا دی وړولا د موبایل د وښنه نه ورکای نو دی به په دې کېګم نه په معاشره کې به نوموم نه ختميږي او خپل تعلیم حاصلې نو د موبایل د تعلیم نه خلک ډیر وخت کی او د دې په اړه کې لکه بس زموږ دومره دغه دی مطلب تاسو دا دی چې ټیک سيزونه کوم څه چې تاوی ویل ډیر زبردست خبره وکړه صد ښا او دا به کوم ویل چې را مطلب دا دی د تعلیم نه بیا لري کوي ټیک ته چې ای بی سی ډی د کړی وي په ای بی سی باندې په نوټ باندې به نور څه کوي ورکه تاسو ګډه بیا څه وې په کار د چې دا موبایل موږ په داسې زوینه کې وکړو یو داسې بچولې ورکو چې هغه کبس کم د تعلیم سو ایسا برخه هغه ویلې او هغه داسې مقام ته رسیدلې وی چې د موبایل ضرورت هغه ته وی هغه په دغه نت باندې بیا مطلب د سوشل میډیا د لارې د نت لارې هغه تمام ګردن نړۍ سم معلومات یا جنرال معلومات ته لول غوړي دغه ډیره خبره ده په دې باندې ډیره خبره کیږي بهر کې اسد ډیره خوږه خبره کوي ډیره ځات مننه ډیره مهرباني نور به سوال غوړي مینوال تا نور به دا وایل غوړم چې زموږ سره دا چینل چې کم دی لټون بنيري لټون بنير د دې چې کم دا کار دی کنه لکه دی ډیر ښه کار کوي په دې بنير کې په دې معاشره کې غریبانان خلک چې کم دی کنه زمو سره لکه مطلب غو ضرورت دی دی مخ کیوړي چې د هغو سوق مدد وکینو دا دی د معاشره کې ډیر ښه کار کوي نو تاسو بنير لټون بنيري ته دا چینل سبسکرایب کړئ او مخې ته خلکو ته وایي او هو ډیر زیات مننه لټون بنير تاسو د آواز اسد صاحب
ډیره زیاته مننه کوم خډیر خو دې خبره تاسو وکړه ډیره مهرباني خو مینه وزدار سره اسد زموږ سره نور ملګری هم ولاړ.